ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء قدر منذ ننزم غساسي موضوع فتنة چې فتنه څه ته وایي او د فتنې د موضوع نه هدف څه دی دا ډېره مهمه موضوع ده او خاص کر د نن وخت سره چې د فتنو باران دی نبی علیہ السلام 1400 کاله مخکې ویلي و چې فتنې به راځي د حدیثو په کتابونو کې بابونه دي کتاب الفتن باب الفتن لکه حدیث نه معلومیږي چې اوله فتنه چې وه دا د عثمان رضی الله عنه شهادتو او اخیره فتنه چې دا به د دجال راتګ وي فتنې کلمه قرآن کریم کې ډېره زیاته راغلې ده او قرآن کریم کې د فتنې کلمه مختلف مفهومونه ورکوي کله چې مراد امتحاني کله سوځول تکلیف ورکول ابتلا کفر منافقت شرک دا ټولې معناګانې د فتنې کلمه ورکوي خو د فتنې د کلمې چې لنډو کلماتو کې وي او هغه دا ده د فتنې نه مراد هر هغه څه دي چې تا د لمونځ نه تلاوت نه د ذکر اذکارو نه د الله د بندګۍ نه اړی دا فتنه ده هر هغه څه چې د الله د طاعت نه دی اړی دا فتنه ده نو دنیا کې ډېر دا څه شته دی چې هغه موږ تاسې کوو او په هغې کې ډېر مصروف شو د ډېر مصروفیت د وجې نه یو ستر عبادت پاتې شي ډېر خلک 5 وخته منځونو ته حاضري نشي ورکولی ولې ځینې کارونو کې مصروف وي هغه کارونه وله فتنه شي د جنازې مونځ ته نشي تللی ترجمې ته نشي راتللی ولې ځینې کارونو کې مصروف دي او کارونه ډېر دي دومره کارونه ډېر شوي دي خواره شوي دي چې اوس حاضري منځونو ته کمه شوې یو وخت کې چې مال لږ د 5 وخته منځونو ته حاضري وه چې لږ لږ د مال په ډېرېدو شو نو یو منځ کې غیرحاضري پیدا شوله چې کله بیخي ډېر شو 5 منځونه پاتې شو ټول منځونه بېجمع شو او چې کله د هغې نه هم ډېر شو نو بیا منځونه جمع څه کې هغه بېجمع هم پاتې شي بیا کم یو وکړي او کم یو ونه کړي لکه ډېر عوام ورونه دي منځونه ترې پاتې کېږي د قضیې بیا نه راګرځئ ډېر عوام ورونه شته حتی زیات په خپله خولي باندې اقرار کوي چې ما ډېر وخت داسې وخت تېر کړی چې مونځ مې نه کوو غم کې به یې نه وم نو فتنه هر هغه څه ته وایي هر هغه څه ته فتنه وایي چې تا د الله د بندګۍ نه اړی دا خو ډېر زیاتې دي او دا ډېر اوږد بحث دی د فتنې داسې بحث دی چې دا څو جمعې په دې کې غږېدل پکار دي خو داسې مختصر یو فتنه را اخلو یوه او نبی علیه السلام خو د دې حالاتو نه امت ډېر ایرولی دی ځکه حدیث کې راځي نبی علیه السلام وایي چې زه په دې نه ایرېږم چې زما په امت کې به خلک د فقر نه خراب شي خو په دې ایرېږم چې دا سرمایه او پیسې به ډېر زیاتې شي دا به ډېرې شي دا ډېروالی د مادیاتو به خلک خراب کړي فقر انسان نه خرابوي خو دا سړی ډېر خرابوي اولینه فتنه چې ده اولینه فتنه چې دا قرآن کریم هم ذکر کړی قل انما اموالکم و اولادکم فتنه دا مال دی تر ټولو خطرناکه فتنه چې ده دا مال دی او دا د حدیثونو معلومیږي یو حدیث امام ترمذي رحمه الله نقل کړی د کعب بن عیاض رضی الله عنه نقل دی ان لكل امه فتنه د هر امت دپاره یو فتنه ده وفتنه امتي المال خو زما د امت فتنه څه شی دا مال ده د مال سره د خلکو محبت دا په نن دور کې بیخي ډېر شوی دی د مال محبت دا ډېر شوی د مال د وجې نه منځونو ته حاضري هم کمه ده ترجمو ته هم کمه ده وعظونو ته هم کمه ده د نیکیو مجالسو ته هم کمه ده او د ورځ په ورځ د مادیاتو محبت دا د انسان په ذهن کې دا ځای نیسي څومره چې د چا دنیا کې دا مال ډېرېږي نیکیان یې اکثرت کمیږي ځکه مال اکثرت غلط استعمالیږي مال غلط استعمالیږي هغه ځایونو کې مال نه استعمالی چې کومو ځایونو کې د یو سره د دنیا او د دو سره اخرت ښایسته کېږي ځکه قرآن کریم کې دا وایي اساس مال او اولاد دا څه دی دا فتنه ده دا امتحان دی خپله بالذات دا مال چې دی انسان سره ډېر زیات مال دی خو ټول حلال دی دا فتنه نه ده فتنه هله ده چې د الله دین نه ترې ایسته دي
حدیث کې راځي نعم المال الصالح لرجل الصالح، ښه دی چې سړي سره ښه مال یو نیک سړی. دا د یو سړی دی نیک دی، خو دا مال یې داسې حد ته ورسېد چې اوس عبادت نیمګړی شو، کمزوري شو. د څومره چې د مال اضافه کېږي عبادات دې کمیږي، حاضري دي د منځونو ته درسونو ته دا کمیږي د مال د وجې نه. دا مال ستا دپاره څه ګرځېدلی؟ دا مال ستا دپاره فتنه ګرځېدلې ده. ته د مال د وجې نه حاضري نشي ورکولی. لنډ لنډ یو دویمه فتنه زامن دي. حدیث کې راځي ان الولد مبخلة مجبنه، دا زامن چې دي زامن دا سبب د بوزدلۍ دی. ولې سړی قتال فی سبیل الله نه کوي؟ جهاد ته په دې خاطر نظم که زه مړ شم زامن پاتې شو. د قتال نه ته دې زامنو پرېښې، د هر نیک عمل نه ته دې اولاد دا پرېښې. د اولاد دپاره خلک د مختلفو لارو نه مال جمع کوي، که حلال دی که حرام، خو اولاد دپاره خلک راوړي. نبی علیہ السلام یو ځل منبر باندې ناست خطبه کوي، حسن او حسین روان دي، داسې حدیث دی او واړه دي دې وخت کې. نو په دې ځمکه باندې مزل کوي، کله ولیږي او کله راجګ شي. نبی علیہ السلام خطبه پرېښودله او حسن حسین پسې ورغی او دواړه هغې کې راجګ راغی او څه وایي صدق الله ورسوله، الله او رسول رښتیا ویلي. واعلموا انما اموالکم واولادکم فتنه، چې مال اولاد څنګه دا فتنه ده، دا امتحان دی. چې د مال او د اولاد په محبت کې سره ډېر راشي، نو د اولاد سره هم کله کله څه کوي، ډېره زیاته مینه کوي. کله تاسې ګوري په دې کورونو کې یو د بلوغ ته ورسېد، جلۍ د بلوغ ته ورسېده، خو مور او پلار پې د شفقت د وجې نه ورته ته روژه مه نیسه، مونځ ته هم نه پاسئ. اسلامي قانون دا دی چې د اووه کلن ماشوم ته په مانځه امر کوي، 10 کلنۍ کې به ادب دپاره وال ورکوي چې مونځ وکړه. لیکن نن دور کې 15-14 کاله د یو ماشوم د یو جلۍ عمر مور او پلار یې مانځه نه پاسئ. شفقت پې کوي چې دا پرې چې ودی ګوره دا د دپاره فتنه وګرځېدل ده. د مور او پلار د خوا نه به اولاد سره دومره مینه نه کوي چې هغه شرعي حق چې د هغې په سر باندې دی دا ضایع شي. نه اولاد د انسان دپاره څه شي، اولاد د انسان دپاره فتنه شي. حدیث کې راځي چې تاسې نکاحونه ډېره کې ډېر اولاد راوړئ، خو داسې نه سره ډېر اولاد راوړي ټول بدفعله شي او ټول هغه څه کوي چې بیا د مور د پلار دپاره اوبال وګرځېږي. اولاد به د مور او پلار دپاره نعمت ګرځېږي. دریمه فتنه چې دا تر ټولو خطرناکه ده زنانه دي، او دا صحیح حدیث کې راځي اولینه فتنه چې بني اسرائیلو کې واقع شوه دا زنانه دي. یو حدیث کې دا هم راځي، امام بخاري رحمه الله نقل کړی، ما ترکت بعدي فتنه هي اضر على الرجال من النساء. نبی علیہ السلام ما د ځان نه د زنانو په شان چې کومه خطرناکه فتنه ده دا به نه ده پرېښي. خطرناکه فتنه دا په دنیا کې دا زنانه ده. او زنانه دا بیا هغه مخلوق دی، هغه مخلوق چې بیا په نن دور کې خو زنانه د ګناه دپاره د آلې په شکل استعمالیږي، د آلې په شکل دا استعمالیږي. او بیا په نن دور کې خو ډېر ځوانان د دې لارې نه بېلارې شوي دي، ډېر زیات د زنانو سره ناسته ولاړه، زنانو سره خبرې، د دوی سره رابطې، دوی سره مجلسونه کول، دوی سره کله کله په هغه څه کې واقع شي چې په هغې باندې دا په سخت جرم کې به مبتلا شي، ستر ستر ګناهونه د دې نه دا وکړي. پردۍ زنانه څه کوي، په دې خپل کور کې د خپله زنادان فتنه وي، د خپله زنانه د دې سره ډېر ناسته، ډېر مجالس د ذکر نه، د عبادت نه، د تلاوت نه، د طاعاتو نه، د هر څه دي وکاږي. بیا په نن دور کې تاسو وګورئ په دې بازارونو کې زنانه وګورئ څومره ډېرې دي، تک سړی په لاره باندې نشي کولی. ته بیا که د کورونه غونډ تشتې غونډې ښار ته راوتلې دي، په هر ځای کې زنانه ګرځي او په هر ځای کې بې حجابي، بې ستري. د دې وجه نه یو حدیث کې دا هم راځي، نبي علیه السلام وایي چې تاسې د یو تور زناور شاته لاړ شي خو د زنانه شاته مه ځئ. او علما دا هم وایي چې د زنانه ته به ځان ته به ورسره ناسته نه کې، ځان ته په یو اتاق کې اگر که ته به دا وایې زه وله قرآن کریم ښیم، قرآن کریم هم وله مه ښیم، ځان ته مجلس ورسره مه کوه، ځکه منځ کې شیطان دی، هغه د برسیسا قصه مشهوره ده. ځان ته ناسته کې ډېرې فتنې دي. یو دکاندار که سودا هم خرڅوي او زنانه وله راځي، زنانه ته دې نه ګوري، ته خپل سودا ته ګوره. او زنانه ته ووایي چې دا په 10 مې راوړې په 20 خرڅوم، په 15 خرڅوم. خبرې ورسره مه اوږدوه، لنډې خبرې ورسره کوه، ځکه د همدغې خبرو نه شروع کېږي، د همدې لیدلو نه شروع کېږي، بیا وروسته لوی جرمونه او ګناهونه د دغه نه وروسته شروع کېږي. نو زنانه څنګه دا ستره فتنه ده، غټه فتنه ده په دنیا کې. د دې وجه نه تاسې ګورئ په دوکانونو کې چې دا څومره جرابې دي او که شامپوګانې دي، که سوداګانې دي، که ګوډینې، که هر څه دي، په دې هر څه د زنانه تصویر دي. دا ځکه چې زنانه خپله د دې دا څیره خپله دعوت دی، دا څیره دعوت دی. او بیا په نن دور کې خو ډېر ځوانان د دې لارې نه څنګه دي مبتلا دي چې ټول خلک دا ټلیفون او دا نیټ او فیسبوک دغه وسایل چې کوم دي، وسایل
د روابطو وسایل دا ټول زنانه م استعمالوي، ټول نارینه م استعمالوي، ټول ځوانان دا استعمالوي او ټول د دې لارو نه مسلمانان د غیر مسلمو سره، غیر مسلم د مسلمانانو سره په روابطو کې دي او ټول د یو د بل د خولې نه فحش کلمات دا وځي او په سترو ګناهونو باندې خلک د دغې لارې نه مبتلا دي. مؤمن دې ته وایي مؤمن چې دا پاک ژوند په دنیا کې وکړي، پاک ژوند. حدیث کې راځي عایشه صدیقه وایي نبی علیه السلام په زندګۍ کې د خپل لاس یو زنانه ته نه دی ورکړی پردۍ ښځې له، دې نه به یې ځان ساته. ځکه مؤمن دا باید همیشه داسې وکړي لکه سپینې جامه کې چې ګرځي چې ستا په سپینه جامه باندې په هېڅ صورت کې داغ ونه لګېږي. بل دا یو مرض دی، مرض چې کله څوک د زنانو سره روابط ساتي، زنانو سره روابط ساتي او دا ګرځي او راګرځي او زنانو خو د عقل نیمګړی دی. عقل د دې وجې نه دا زناګانې دا فحشه دې ټولنه کې نارینه یې کمه پیدا کوي، زنانه یې ډېرې پیدا کوي. ځکه زنانه و عقل نیمګړی دی نو حیا پکې کمه ده، فحشا ته میلان هم زر کوي او د نارینه و اخلاق هم زر زر خرابوي. مؤمن به دې ته مؤمن بس ځان ساته. داسې ژوند به کوې لکه افغانستان کې سړی چې ډریوري کوي، افغانستان کې ډریوري دا ځان به بچ کړي، دلته به ځان د زنانو نه بچ کړي، د زنانو د اختلاط نه به ځان بچ کړي، د هغوی سره د بې ځایه خبرو اترو د مجلسونو د خلوت نه دې نه به ځان ساتي او که نه په ګناهونو کې به انسان اخته شي. څلورمه فتنه لنډ لنډ په دې باندې خبرې کوو ځکه په دې هر یو تفصیلي بحث دی. څلورمه فتنه په خپله د دنیا ده. دا دنیا هم ډېره، دنیا تقریبا اندامال دی، دا دنیا خپله فتنه ده. د دنیا سره محبت کول او دنیا کې اوږده امیدونه کول. حسن بصري رحمه الله دنیا مثال ورکړی و که نه، هغه وایي دنیا داسې ده لکه د ماشومانو ګوډیانې. ماشومان ګوډیانې کوي، یو 10 منټه لوبې د ګوډیانو باندې وکړي خپلو کې سره، د ګوډیانې یو بل ته واده کې راواده کړي، 10 منټه بعد ماشومان دا کورونه خپلو کې وران کړي وزي کور له. وایي ټوله دنیا دا ده. حسن بصري وایي دا دنیا داسې ده لکه سړی چې چرس وڅکي، چرس او نشه پروت وي، وروسته چې راځي چې حالات یې بدلي. یا دا د سړی لکه خوب چې وګوري، ته په خوب کې وګوري بادشاهي وزیر او ګډګاټان ته سره د ستا ځمکې دي او کورونه دي هر څه دي، خو چې راجګ شي بیا اوس هم نشته. اوس موږ او تاسې ټول داسې یو لکه وده چې یو، کله به راپاڅېږو چې ملایکه راشي او روح رانولي بیا راپاڅېږو. اوس غفلت کې اوس نه پوهېږو، اوس نشه روان یو او د دنیا سره محبت چې دی دا ډېر زیات دی. پنځمه فتنه چې ده، پنځمه هغه ځینې زده کړې دي، ځینې علوم دي، منطق دی، فلسفه ده، دا فلکیت دی، ریاضي ده، دا علوم ناروا نه دي. خو دې علومو کې دومره تبحر حاصلول او دا علوم داسې اندازې پورې زده کول چې عبادات در نه پاتې کوي، طاعت در نه پاتې کوي، قرآن کریم در نه پاتې کوي، احادیث در نه پاتې کوي. غلبه په کار نه ده. غلبه د دې وجې نه هغه څوک چې هغه فلسفه او منطق او مبزي وغیره په دې کې ډېر معلومات، دې کې ډېر حاکم اوسېږي په دې علم کې، یا ریاضیاتو کې ساینسي مضامینو کې ډېر حاکم، هغه ته د قرآن کریم او ترجمه او هیڅ هم نه ښکاره کېږي. د دې وجې ډېر داسې ساینس دانان شته دي چې قرآن کریم باندې اعتراضونه کوي، ول هغوی په دې ساینس کې ډېر مخکې تللي دي. د قرآن کریم علم دا وله هیڅ هم نه ښکاره کېږي. حال دا چې د قرآن کریم علم دې کې سکون دی، دې کې اطمینان دی او دې کې خوند دی. سړی د قرآن کریم علم حاصل کړي، نه د دنیا دا نور علمونه. د دنیا نور علمونه ناروا نه دي. ترجیح به ورته نه ورکړي په قرآن کریم باندې. صحیح د سړی د منطق هم یاد کړي، فلسفه هم دې یاد کړي، حکمت دې هم یاد کړي، فلکیت دې هم یاد کړي، ساینسي مضامین دې هم یاد کړي. دې سره په څنګ نور چې کوم علوم دي هغه هم دې یاد کړي، خو ترجیح دې ورته نه ورکړي. ترجیح به قرآن کریم ته ورکړي او سنت ته ورکړي. د دې وجې نه ډېر خلک داسې شته دي چې هغه په دې منطقو کې ډېر مهارت لري، ډېر تکبر پکې بې زیاتي، غرور پکې زیات، اکثرت نسواره مچي داسې خلک. نور چې د مسلې پوښتنه ورکړي په مسله کې بیا نه پوهېږي، احادیثو باندې نه پوهېږي، په قرآن کریم باندې نه پوهېږي، خو دې صغرا او کبرا او اشکال اربعه په دې کې ښه مهارت دي. دا د ضرورت په بنا ډول پکار دي، لیکن غلبه ولا پکار نه. شپږمه فتنه چې ده، شپږمه فتنه هغه دا ډېر ګوندونه تنظیمونه دي. ډېر ګوند او تنظیم کې چې داخل شوي ته مجبور یې د ګوند د باطل کار نه هم دفاع کوي. ګوندونه چې کله ډېر شي، ګوندونه دا خپله فتنې دي. مهمه دا چې ته په هېڅ ګوند کې نه یې، بس موږ دې ګوند کې 5 وخته مونځ کوو چې ته مؤمن یې، مسلمان یې، دا بس دی. دا ګوندونه، تنظیمونه، دا فرق قسمه قسم چې جوړېږي ورځ په ورځ نوي او تازه رامنځته کېږي. بس د الله بندګي په کار ده، د الله بندګي هغه څه په کار چې کوم الله تعالی مونږ ته ویلي. دې سره په څنګ کې بله فتنه هغه دا ده، ځینې غلط کتابونه دا هم د انسان لپاره فتنه وګرځېږي. لکه تاسې وګورئ په دې مکتبو کې خلکو لیکنې کړي ناول په نوم، ناول په دې ناول په نوم کتابونو کې ډېر ناولې خبرې دننه شته دي. بس یو دم
کتاب شروع ګودر ته لاړم دې ځنې کیسه شروع یو دم کیسه شروع مکتب نه روان وم کیسه شروع کی دینه ټول خلک ځوانان غلط فکر اخلي او ځوانان په دې په ځای باندې چې د سیرت کتاب ولولي تبا داسې خبرې ځوانان دې ته میلان ډېر کوي د هغوی په ذهن کې اول نه د عشق مرض کېږي دا کتابونه د تعویذونو په نوم چې کوم کتابونه دي ځینې هغه کتابونه چې د شاګانو دي د روافضو کتابونه دي ځینې هغه کتابونه چې توحید خلاف لیکل شوي د سنت خلاف لیکل شوي دا په دې ټولنه کې به د عوامو کې خورېږي همدا کتابونه دا خپله یو فتنه ګرځېږي مؤمن دپاره مناسب دا ده چې کله غواړي چې زه غواړم د اودس مسلې د منځونو مسلې د جنازې مسلې د یو اسان کتاب کې یاد کړم عمدة الاحکام دی له چوټه بخاري وایي دا بهترین کتاب دی اودس نه شروع کوي دا ټول د دیني مسایل د ژوند تا ته ښیي اسان کتاب دې کې زموږ وسه د ژوند هر اړخ پروت دی د دې وجې نو عالم کتاب لیکلی شیخ مشهور حسن دنیا کې ټول هغه کتابونه جمع کړي اکثریت چې کوم د توحید خلاف لیکل شوي دي او خرافات پکې دي کتب حذر منها العلماء په 2 جلدونو کې لیکلي خو دا کتاب په عربي ژبه کې پښتو کې نشته دارنګه دې سره په څنګ کې بله فتنه د عکسونه ویستل دي د عکسونه ویستلو سره زموږ اساسي محبت ډېر دی هر ځوان د فیسبوک صفحې استعمالوي دا فیسبوک په خپله فتنه ده فیسبوک دا په خپله فتنه ده د شپې د 10 بجو پر ناست دي کله پاس ګوتې وي کله لاندې ګوتې وي کله یو ویډیو ګوري کله بله ویډیو ګوري د مخصن مونځ پاتې دی تلاوت پاتې دی ذکر اذکار پاتې دی هر څه پاتې دی بس ویډیوګانې دي کله پکې هندوان ګوره کله پکې جاپانیان ګوري په همدې کې مصروف یو همدې کې به دې ټیم پوره شي ټول ژوند دې فیسبوک کې تیر شو ټوله زندگی ستا په همدې کې تېره شول او خپله عکسونه وکاږي روزانه کله خپله کس مخامخ کله شاخونه وکاږي کله بالغ سر کېږي او کله ټوکرې په سر کېږي همدې کې ګرځي دوره 100 او 100 عکسونه تجګي د خپلو صفو ته حاضر حدیث کې راځي سختترین عذاب د هغه چا چې عکسونه جوړوي د خپله فتنې دي د ده سره ستا د زړه نه د الله محبت وځي د الله عظمت د زړه نه وځي نو ټولو کورونو کې څه شی دا بتپرستي ده د هر سړي مخامخ هم تصویر یې ښه د چوکاټې ولېږي دا د نیکه تصویر د ماما تصویر تاکید لیډر تصویر د هېڅ چا تصویر په کار نه دی او دا په کار نه چې زموږ اساسي په افغانستان کې چې هر څوک مړ شي بس هر سړی د افغانستان اتل دی او هر سړی د ملت شهید دی او هېڅ په افغانستان کې بې ځایه نه دی هر څوک چې مړ شي او شهید دی د هر څه د پردې تر شا دی هر څوک یې وسپاره که څوک د هر څه شهید دی خو تصویر مصویر د په اسلام کې دا جایز نه دی دې نه مؤمن به ځان وساتي دې سره په څنګ کې بله خطرناکه فتنه هغه ډېر اختلاط دی دا ډېر کېناستل لا کېناستل لکه ځینې خلک راځي کښېني اکاړه وکړو کښېنه اکاړه به روانې 5 بجو پورې همداسې روانې خبرې او خنداګانې او مجلسونه روانې دا ډېر اکاړې مکاړې او دا ډېر مجلسونه او د ملګرو سره اختلاط دا خپله فتنه ده په دې سره ته د ډېرو عباداتو نه وتلی د دې وجه نه یو کس راغی اویس قرني ته ورته وایي چې ما سره کښېنه زما دا زړه لږ تنګ دی لاستأنس بک تا سره انس حاصل کم هغه ورته وایي زما خدا ګمان په چا باندې نه و چې یو څوک د الله نه غیر بل چا باندې انس حاصلوي ځان ته کښېنه که نه یو سوچ او فکر کوه د الله په دې قدرت کې سوچ کوه د الله په عظمت کې سوچ کوه د دې سره به ستا په زړه کې یو انس راشي خو داسې خلکو کمه دي موږ او تاسې ځان ته تنګېږو او امام احمد یو ځل ناست دی سوچ کې ناست تری پرې راغی ورته وایي چې وراره څنګه خفه یې ولې جاړې ورته وایي خوشحالي خو د هغه چا ده چې هغه مشهور نه دي موږ ورته څومره هڅه کوو شهرت ته څومره کوښښ کوو چې مشهور شو هغه په دې جاړي امام احمد چې زه ولې مشهور یم ځان ته اوس یو کونج کې ناست هغه به دا ویل امام احمد رحمه الله وایي زه سخت کوښښ کوم چې زه داسې ځای کې زندګي تېره کړم چې څوک مې ونه پېژني د الله بندګي وکړم په فرصت ورته نه پیدا کېږي نو هر چا پېژنده چې دا امام احمد دی او عالم دی دې سره په څنګ کې د زړه سختوالی دا هم یو ستر مرض دی چې د انسان د زړه سخت دی هېڅ خبره پې تاثیر نه کوي کله چې د چا زړه سخت دی دې ته پکار ده چې جمعه کې یو ځل د مابس ته لاړ شي او یو ځل سیتامې ته ځه یو ځل د ادیرو ته ځه دې 3 ځایونو ته ډېر ځه مابس ته ځه سیتامې ته ځه او مقبرې ته ځه مابس کې به د ځان په شان د قوت والا وګوري او په سیتامه کې به د ځان په شان ته وګوري چې ته څنګه د خلک کټونو کې باندې دا څنګه دي او ته به وګورې په دې ادیره کې ستانه تکړه انجینران او ډاکټران او علما او دیوان پکې پراته دي دلته اوسېدل دې ځایونو کې اوس دې دنیا تېرې دي خلک دې سره په څنګ کې 14مه فتنه هغه دا ده چوکۍ ورسره ډېره مینه نه کول سره د چوکۍ ورسره ډېره مینه کېده چې وکیل شم او چې دې شورا کې شم او چې هلته شم دلته شم وزیر شم دا هغه څه دي چې د الله د بندګۍ نه دې وکاږي دا به کم خلک وو چې د پارلمان یو وکیل دی او هر مانځه نه وروسته ژاړي او هره شپه تهجد کوي او هره دوشنبه او پنجشنبه روژې داسې امکان نه لري چې یو کس په دوربین کې هم پیدا شي
دا خلک نه پیدا کېږي. ولې د چوکۍ محبت ته دې ته جوړی، تلاوت به نه کې، ذکر اذکار به نه کې، 5 وخته مونځونه به نه کې، دې ته دې جوړی. که 5 وخته مونځ کې هم یېرېږي به څوک واسل کې به هم کې نه دي، په دې هر ژوند کې به یېرېږي. ولې خوشحالي سکون خو د هغه چې هېڅوک د نه پېژني اوږده اوږده مونځونه کوه. چېرته چې ځې هلته ځه، دې چوکۍ ورسېدون دې شون سره مینه نه کې، دې سره به رغبت نه کې، بس مینه به د الله د بندګۍ سره کې. 14مه فتنه هغه چې ده سخته غریبي ده، چې انسان ډېر سخت غریب شي، دا فقر پې دومره راډېر شي چې دا فقر یې مخکې ښکاره کېږي. دې نه حدیثو کې منع راغلی ده. یو حدیث کې راځي نبي علیه السلام وایي چې اللهم اني اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. یالله زه پناه غواړم د کفر نه او د ډېر فقر نه او د عذاب د قبر نه. عمر فاروق صاحب وایي لو کان الفقر رجلا لقتلته. وایي که د غریبي چیر یو سړی ما به هم قتل کړی وی، ځکه ډېره غریبي چې د انسان په دې کورنۍ باندې راشي دا هم ښه نه. د مور او پلار خیري دا هم فتنه ده، چې انسان ته خپل مور او پلار ډېر خیرېږي. هغه د اویس قرني دغه نه مخکې چې کوم اویس قرني خو هغه تابعي دی چې د مور ډېر احترام کوو. جریج په نوم یو کس دی، په بني اسرائیلو کې تېر شوی دی، هغې نفل لمونځ کوو او مور یې ولغه وکړو جریجه 3 ځلې ولغه وکړه، خو جریج نفلي مونځ کوو، د مور غږ لی توجه خاص ونه کړله. مور یې وله خیرې وکړې، وایي الله دې په تا باندې زنا تهمت ولګوي. همغه و چې یو زنانه وه د هغې حمل و، ماشوم په ګېډه و. زنانه یې ویل دا کار ما سره جریج کړی، او جریج او پاک مسلمانو خبر هم کې نو خو مور وله خیرې کړی. لکه د کورونو کې د زنانه چې دي اولاد ته ډېرې خیرې کوي، روزانه اولاد ته وایي په ګاډي ووال شي، ټکټر دې په تا وخېږي چې ستا جنازه دې ماله کېږي، روزانه یې وایي روز. دا اگر که دا عادت غلط دی، زنانه به خیري اولاد ته ونه کړي. که په رښتیا ستا په زوی ټکټر دې خېږي سر اختام به خپل وکاږي، سر به دیوال سره وي. دغه الفاظ د خولې نه ولې وکاږي؟ اولاد ته به خیرې نه کړي، ته به اولاد ته خیرې کې ملکې په امین کې بیا به جاړي، بیا به خپای. نو خلک راله جرج او ښایسته کوټه کې اوس کوټې ورته ورانه کړه، و ته خو ځان ته بزرګ یو وران کارونه هم کې. بل وخت ماشوم پیدا شو، ماشوم چې پیدا شو جریج ورغی، ورته وایي چې ماشومه رښتیا وایي ستا پلار څوک دی؟ وایي زما پلار یو شپونکی دی. د جریج پاکي الله بیان کړه. نو خلک په دې پوه شو چې جریج خو پاک انسان دی. د هغه نور د خلکو اراده وه چې جریج ته پاکه کوټه جوړه کړي، د سیمنټو نه ښایسته. ویل نه کم چې و هغسې ماته جوړه کړي. خو دې ځای کې هدف څه دی؟ د مور او پلار به ډېر احترام کوي. زموږ رساله شته د مور احترام په 150 طریقو او د پلار په 160 طریقو. دا تاسې مطالعه کې وایي ګورئ چې د مور او پلار قدمونه ته باید ښکل کړي. لکه ډېر خلک چې کله واده وکړي مور او پلار پرېږدي، دا مور پلار داسې لکه ګاونډیان. وړه کنجکه ښځه به داسې کیسه که به دا دغه نه راوړې ده، سعودي نه انتقال کړې ده. د وړې ښځې سره مینه کول، خپل هغه مور او پلار چې ته یې راجګ کړی، ته به څومره د مور د غېږ کې اخیستی، څومره شودې تاله در کړې، ته یې څومره پاک کړې را پاک کړې، ستا څومره جامې دې انځلې دي. استاد یوې ښځې د وجې نه خپل هغه شریف مور پلار شاده کړي دي، بیخي پېژنې نه. خپلې ښځې له هر قسم خوراک او د ښکلا شي نه راوړي، خو خپلې مور له د جمې جراب هم ته نه راوړي، نه د هغې د جامو هم کې. دا ډېر زیات خلک شته دي. کله کله خلک 5-6 ورونه خپلو کې سره بیل شي، و دا مور پلار به چا سره شي هغه بیل کړي. مور او پلار ماښام ته خوراک نه لري، هېڅ نه لري، اخواران ګرځه ګرځي مور په کورونو کې سوالونه کوي یا د خلکو کارونه کوي. داسې ډېر مثالونه شته دي، داسې ډېر مثالونه کې شته دي چې دا کارونه خلک کوي. دلته یو قضیه غوندې وشوله، یو هلک یو جلۍ سره غلط روابط ساتل، هغې ورته د مور پلار دې مړه که بیا تا سره واده وکړه. هغه لکه مور پلار مړه کړل، هلک اوس مابس کړي. ته داسې حد ته ورسېږي، حال در اسلام کې دا قانون دی، چا چې مور پلار مړ کړي به آخرت کې څه علي. د مور او پلار د احترام د قدمونه د خو جنت دی. د مور او پلار احترام خو ته هدف ته رسئ، خو تا د مور او پلار باندې قتل ګزار وکړه. قرآن کریم کې څه وایي چې اف ورته وایي، ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. اف کلمه مور ته وایي، مور ته وایي چې هلته لاړه شه، ویې ښه لبیک، حاضر مستا امر ته حاضر. په زندګۍ کې به د مور او پلار مخامخ زشته او سخته خبره به هم نه کوي. کور کې ته ناست یې ډوډۍ خورې، تر دې چې ستا مور او پلار کاسې ته لاس نیغ کته کړه، لاس مخ کته کوه. کور کې ته ناست تا بالغ تکیه وارې، خو د مور او پلار شاته د بالغ نشته، ته سخت بېادبه یې. که تا د مصر نه دکتوره هم راوړي خو بېادبه یې. ستا پلار دیکان دی، بېسواده دی، ته ډاکټر یې، انجینر یې، خو په تا باندې د خپل مور او پلار احترام فرض دی که ته هر څومره عالم شي. ډېر که ته سړی ډاکټر یې، انجینر یې، ژورنالیست یې، عالم یې او پلار یې بېسواده یې، هغه د خپل پلار ته سپک غوندې ګوري. لکه ملګري ما ویل کابل ته لاړم شرکت ته، د شرکت کې یو بابا دی د میزونه پاکول، و د شرکت رئیس ورله په غوسه شو، سم کار نشي کولی، په ټیم نه راځي. ما ویل چې سړی سپین ږیری دی، وبال دی، او سپین ږیری خو هغه څوک چې الله ونه حیا کوي، الله عذاب نه ورکوي، ته ولې سپین خبرې وله کوې؟ هغه وایي شرکت رئیس و دا زما پلار دی. یو څوک چې داسې حد ته ورسېږي ستا دومره مینه د پیسو سره د پلار نه خادم جوړی،
ته د پلار نه مستخدم پلار نه خدمت اخلي داسې انسان ته خو د الله د قبر هغه ځمکه زر خلاصه کړي چې انسان دومره حقیر شي او سپک شي دومره محبت د دنیا سره په پلار نه خادم جوړ کړي پکات هغه چوکۍ چې ته پې ناستې هلته پلار کښېني ته به همیشه دپاره په کور کې د پلار غلام یې که هر څومره استعداد پتا کړي که هر څومره وړتیا پتا کړي او که نه آخرت به دې له تباه کړي برباد به شي د داسې حالاتو سره دارنګه ستره فتنه بله چې دا کرکټ لوبه ده تاسې وګورئ کله چې د افغانستان د چا سره لوبه دا خلک څومره مصروف وي یو ملګري ما ویل یو ځای کې مونځ مې کو او یو هلک دی مونځ کې په مانځه کې ګوشه کېږي خوږونو کې او لوبه د افغانستان چاته روانه ده په دې مانځه منځ کې دا لوبه ختمه شوله نو د هلک یو دم جذبه کې شو مانځه منځ کې چغې افغانستان وګټله په ځان پوه نه شو ولې داسې حده پورې دا راغی ته ځان سره سوچ وکړه کله چې د یو لوبې محبت داسې حد ته ورسېږي چې مانځه کې هم ته اورې دا فتنه ده که نه ده دا لوی په اسلام کې جایز دي خو دومره نه چې ته مانځه کې هم اورې او دومره شوق او مینه او رغبت ستا ورسره دی 5 وخته منځونه تلاوتونه او اذکار عبادات چې دینه کله تا کم کار وکړي اکر بیا ستره فتنه ده هغه ستا زندګي تباه کوي دا تقریبا هغه څه ذکر کړي چې دا فتنه وه خو د دې سره په څنګ کې د فتنې علاجونه پاتې شو دا موږ فقط فتنې ذکر کړلې او دا مختصر تقریبا دا 18 قسمه فتنې وي او دې سره په څنګ کې د فتنو علاج مختصر به ویما تقریبا 20 کارونه به کې الله به تا دې نه بچ کوي مختصر یو دا دی کم ځکه چې فتنه و هلته به ډېر نه ځي د فتنو د ځینه به ځان ساتي کم ځکه چې فتنه ده دویم د ژبې ډېر حفاظت به کوي د ژبې کنټرول به ساتي کنټرول صحابه کرامو دور کې چې کله فتنې راغلې وروسته چا نه پوښتنه هم نه کوله د دې وجه نه تا ته خلک وایي چې یاره دې ښار کې سخت ګناهونه دي د دې ګناهونو پوښتنه چا نه ډېرې مه کوه چېرې کومه ګناه ښار کې ډېره ده خلک وایي ښار کې زناګانې دي چېرته زناګانې دي کوم ځای کې دي کوم دوکان کې دي کوم مارکیټ دا پوښتنې هم ډېرې مه کوه دا پوښتنې ستا زړه کې ځای نیسي دا پوښتنې خپله مشکلات به پیدا کوي د ګناه د مسایلو ځان غافله ساته هېڅ ځان مه خبروه د ګناه نه دریم کار دا کوه د خپل کور نه ډېر مه راوځه چې ضرورت دې نه کور کې کښېنه یو صحابي ته نبي صلی الله علیه وسلم ویلي ولیصحک بیتک کور ځان دپاره پراخه وګوره څلورم ګناهونو باندې وژاړه ځان سره سوچ وکړه تیر ژوند کې ما ته نه څومره اشتباهات سوي پنځم عباداتو له کشف ورکړه چې کله فتنې ډېرې شي ذکر ډېر کړه اعمال صالحه ډېره کړه صدقه ډېره کړه شپږم تر ټولو بهترینه نسخه قرآن کریم دی قرآن کریم 4 ساعته لاس کې ونیسه او تلاوت او ذکر اذکار ترجمه او درس او تدریس او اوریا خپل هم اوره بل ته وایا قرآن کریم دا بهترینه وسیله ده د فتنو په دور کې وم صبر کوه په صبر مخکې موږ یو درس کړی دی صبر دا بهترین عمل دی اتم د حرامو نه ځان وساته لباس که حرامي که خوراک که حرامي هر څه چې حرامي د هغې نه ځان ساته لکه نن دور کې ډېر داسې نشي اشیا شته حرام په نومونو راوتلي دي د هغې نه ځان ساته نهمه وسیله دعاګانې ډېرې وکړه ډېرې اوږدې دعاګانې ځان دپاره کوه اوږدې دعاګانې دعا ګوره هر وخت توجه برابره نه وي ښه د دعا کې د مؤمن توجه کله برابر یو خو عوام خلک دي چې څه مونځ وکړي لا جګ کړي ما وبخي مور او پلار وبخي او نور ځي او زړه کې ذره توجه نه وي بس زړه کې عمدی دوکان ته وګاک راغلی ځان رسوه هېڅ فقط په خولې د الفاظ وایي ما وبخي مور او پلار وبخي او نور رکعت کې چپلکې مر جومات کې پاتې دومره عجله به نه کې دا د دعا توجه کله برابرې 3 ورځې بعد 2 ورځې بعد یو ورځ بعد تفصیلي دعا کوه یو نیم ساعت پې لګوه د دعا سره وژاړه د دعا طریقې یاد کړه 10 آداب د دعا دي په دې باندې انشاءالله کله بیا بحث کوو نو اوږدې دعاګانې کوه دې سره په څنګ کې صدقه ډېره کوه روزانه صدقه کوه روزانه صدقه په صدقې به انشاءالله یو تفصیلي بحث من کوو تفصیلي بحث چې هر مؤمن باید صدقه وکړي دا که ته ډاکټري که انجینري که عالمي که دکانداري که امي که ګاډی چلې که هر کار کوې ته به صدقه کې روزانه به صدقه کې زکات خلک کال کې ورکړي خو صدقه روزانه په چا به کې څنګه به کې په دې باندې انشاءالله یو بحث کوم یو لسم ادا دی کلکه توبه الله ته وکاږه توبې نه وروسته که ګناه درنه وشوله بیا توبه وکاږه بل په آخرت باندې قوي ایمان پیدا کړه قوي ایمان او ښکلي اخلاق ځان کې پیدا کړه ځکه اخلاق دا ضروري دي مخکې مې وویله بله چوکۍ ورسره به ډېره مینه نه کوي زه چې وزیر شم زه باچا شم زه به دا شم سبا له به مړې آخرت ته به دې هېڅ هم نه وړي آخرت ته ځان برابر کړه او 14 سورت کهف لوله د هرې جمعې په ورځ سنت طریقه ده خاص کر د سورت کهف اولني 10 آیتونه د دجال د فتنې نه دا نجات دی بله خبره کله چې فتنې راغلې فتنې ځان قوي کړه ځان کلک کړه
لکه حجاج ابن یوسف په خپل وخت کې ډېر وجل کول. حجاج ابن یوسف 1,000 نفر وجلي دي په خپل وخت کې. ډېر زیات صحابه کرام علل کړي دي د حجاج. عبد الله بن عمر صحابي له په دې خپه کې د 1000 ستنه وکړل. مشهور صحابي دی د عمر فاروق صاحب زوی یوخي باندې سورو نو چاته ویل دا د 1000 ستنه والا او کله چې عبد الله بن عمر دی اوخي له سوري کې دی د خپې ځکه ورته کېده بس چې خپې خودله اوخي له خطه د ستنې خپه کې لاړ دم دینه مریض شو او به خرافات شو. نو سعید بن جبیر ته وکس وی یو راهب ولا مخې راغی ورته وی چې اے سعیده کله چې فتنې ډېرې شي دا د الله امتحان دی. الله هغه خلق معلوموي چې څوک د الله بندگی کوي او څوک د غیر الله بندگی کوي. سعید ابن جبیر هم هغه کس چې حجاج ونه سر جدا کړ دا تابعی دی او ډېر ښایسته عالم دی او ډېر په بېرحمۍ باندې دا قتل کړ حجاج ابن یوسف. دارنګه 18 ستره فتنه د جهاد فی سبیل الله دی. جهاد دا هغه عمل دی چې دنیا ټول فتنې د منځه به وړي. تاسو ګورئ په دې ښار کې دا څومره د کمپیوټر ته د هلکان داسې ځوانان دا ټول د بد اخلاقي فلمونه زنانه او نارینه او وړو کشرانو ماشومانو ته اچي. هغه څه پکې ګوري هغه څه چې نن نور کې د پاخه معمر د بوډاګان دا ته خبر نه دي. پخوا به خلک ویل چې پلانکې سړی سینما لا تللی دی او دا به ډېره خطرناکه خبره وه. پلانکې ویل غړ بربند فلمونه ګوري. اوس یې واړه واړه کمسینه ماشومان ګوري کمسینه ماشومان زنانه ګوري چې هغه چې انسان په خولې نشي ویلی هغه الفاظ نن خلک په سترګو باندې په راډو سترګو ګوري ښکاره ښکارې ګوري. خو دا فلمونه خلک د پلار په مخامخ نه ګوري د استاد په مخامخ نه ګوري د هیچا په مخامخ نه ګوري. کوټه کې ځان ته کیني او دروازې بندې کړي او بیا ګوري ولې د پلار احترام کوي د هغې نه شرمېږي. خو تر ټولو سپک دې د دوی په ضمیر کې ورته خپل رب دی ځکه د رب نه دا نه یېرېږي. رب وله ګوري خو دا فلم ګوري خو مور ورته نه ګوري پلار وله نه ګوري مشر که هغه وله وګوري بیا دا فلم نه ګوري. الله وله ګوري د هغې نه حیا نه کوي د الله هېڅ احترام نه کوي دا فقط د انسان احترام کوي. نو جهاد د دغه فتنو دپاره ستر سبب دی. دارنګه ځان ډېر مو مشهوره وه د الله بندګي کوه شهرت ته کار مه وایه د دې سبب ته څه شي بچ پاتې شي. او جوماتونو ته ډېر راځه خاص کر موږ هر ماښام ترجمه دې ته راځه او دغه شپه پکې یو موعظه ده او راتلونکي سبا شپه انشاءالله زموږ د سیرت په موضوع ده. شلم استقامت ډېر کوه د الله په دین کلک ودرېږه دعاګانې کوه انشاءالله چې الله به دې بچ کړي. راتلونکي موضوع زموږ انشاءالله د ګناهونو ضررونه دي چې ګناه کم ضررونه لري زموږ اساسي په ټولنه کې په هر فرد کې او په کورونو کې ګناه چې کله موږ کوو دا کم نقصانات رامنځته کوي. په دې به انشاءالله په راتلونکي درس کې خبره کوو. الله دې موږ تاسې د ظاهري باطني ټولو فتنو نه بچ کړي. ربنا تقبل منا انك انت